خکله براتلو په دغه لار لکه د مار یو خکله براتلو په دغه لار لکه د مار زه هم ورته په لار کې پروتم زار لکه د مار رقیبا منګری دی سم ټکونه پې در کوم ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه د مار او تا نه راکوي جرګه ورپسې نه در لیږم ګرانې تا نه راکوي جرګه ورپسې نه در لیږم ګرانې ستا کور کې دغه ستا سپینګیری پلار لکه د مار رقیبا که د یار نه قلار نه شوې نو دا واوره رقیبه که د یار نه قلار نه شوې نو دا واوره په لار کې چېرته پروت په یې مردار لکه د مار او زما د خولې نه وتی دی اظهار نو لکه ستا زما د خولې نه وتی دی اظهار نو لکه ستا خو ستا له خولې نه وتی دی انکار لکه د مار او خدای شته په نستونی کې مې غټ کړی سم ښامار یې خدای شته په نستونی کې مې غټ کړی سم ښامار یې یو ټک تی راله راکو په ادبار لکه د مار او ته څه وایې چې تختو کلی دواڼه پرېږدو ګرانه ته څه وایې چې تختو کلی دواڼه پرېږدو ګرانه زه یمه درته هر وخت تیار لکه د مار او نه نه دغه سړي ته به نور نه ورګورې ښه نه نه دغه سړي ته به نور نه ورګورې ښه په ده باندې مې نشته دی ادبار لکه د ګورم ولاړ یم ګورم ولاړ یم ارمانونه په پیسو خرڅېږي ګورم ولاړ یم ارمانونه په پیسو خرڅېږي ګورم ولاړ یم ارمانونه په پیسو خرڅېږي په هغه ښار کې عزتونه په پیسو خرڅېږي او په خپل وجود مې ویښته نیخ شوله سمو بوګنیدم په خپل وجود مې ویښته نیخ شوله سمو بوګنیدم چا راته ویل چې وجودونه په پیسو خرڅېږي او ښکلیه ته له دې د پاسه ماته څنګه خاندې ښکلیه ته له دې د پاسه ماته څنګه خاندې دا خلک وایي چې ښایستونه په پیسو خرڅېږي خدایه تی پیر اورانه که تخه پویگی خدایا تی پیر اورانه که تخه پویگی خدایا تی پیر اورانه که تخه پویگی استال قران نا یا تو نه په پیسو خرسیگی خدایا تی پیر اورانه که تخه پویگی استال قران نا یا تو نه په پیسو خرسیگی بلها رشته اورانه شوی قبل ها کور نو اوران شول بلها رشته اورانه شوی قبل ها کور نو اوران شول دلته کې گډ وټا ویزونه په پیسو خرسیگی بلها کورونه وران شول خبل ها رشته وران شوي دلته کې ګډ وډ تعویزونه په پیسو خرڅېږي او شعر دی پکې چې زمیره دقل ته د خپل زمیر نه ویریږم زمیره دقل ته د خپل زمیره ویریږم دا خلک وایي چې زمیرونه په پیسو خرڅېږي